ستړي مشي وخت مو په خیر دا شمشاد دی او تاسې د و بجو یو ساعته خبري ټولګه ګورې نن سه شنبه د سلواغي یا دلوي 15 او د جنوري میاشتې 25 نیټه ده په دې یو ساعته خبري ټولګه کې مو له سیاسي امنیتي اقتصادي او سپورتي مسایلو سربیره د نړۍ له مهمو پیښو او تحولاتو هم خبرو خو په سر کې د مهمو خبرونو سر ټک کابل د اوسلو ناسته هیله مند دی ناروې کې پر ټول ګډونه حکومت او بشري حقونو سربیره پر مهمو مسایلو بحثونه شوي او تر ډېره بریده پورې د هغوی قناعت هم حاصل شو پر افغانستان د خپل سیال نفوذ نشي زغملی د امریکا په باور له افغانستانه وتل په دې معنا نه دي چې روسیا دې پیاوړې شي زه پر دې پوه نه شوم چې له افغانستانه زموږ د ځواکونو وتل د روسیې په څیر ځینو هیوادونو ته دا جرأت او پیاوړتیا څنګه ورکړه ډاکتران فقر او بې احتیاطي عمده لاملونه بولي افغانستان کې د بې مودې یا بې وخته زیږیدلو ماشومانو کچه لوړه شوې اکثر مادرها ولادتهای پی در پی دارن و وقفه که بین ولادتها هست او را مراعت نمیکنن او د نړۍ د ختیځ او لویدیځو بلاکونو ترمنځ د اوکراین پر سر ناندری په زیاتېدو دی ډېر ښه راغلاست اوس هم بشپړ خبرونه د اوسلو ناسه کې پر ټول ګډونه حکومت او بشري حقونو بحثونه شوي دي اسلامي امارات وایي د امریکا په ګډون د وی وادونو استازو سربیره سره خبرې هله بخونکې او قانع کوونکې وي دا بهرنیو چارو سرپرست وزیر ویلي د حکومت کابینه ټول شموله ده او د ټولو قومونو خلک پکې موجود دي د ناروې غونډه کې د بشري مرستو پر چټکتیا اقتصاد روغتیا او همداراز د ښځو او بشري حقونو پر سر هم اوږده بحثونه او خبرې شوي دي د ناروې ناستې په دویمه ورځ د اسلامي امارت پلاوي او د امریکا او اروپایي ټولنې او د یو شمیر نورو لویدیځو هیوادونو له استازو سره په خبرو کې په ټول شموله حکومت بحث شوی دی د بهرنیو چارو سرپرست وزیر وای حکومت یې ټول شموله دی او په سرپرسته کابینه کې د ټولو قومونو او سمتونو استازي موجود دي او دندې لري امیر خان متقی وای که نړیوال د اشرف غنی تیر حکومت ټول شموله ګڼي نو د هغه حکومت ټول کارکوونکي په خپل ځای دي او نه دي بدل شوي اگر مولای فراگیر همی باشه که همه قوا در حکومت می باشه خو هست اگر مولای شامی است که همه سمتا و همه ولایت ها مردمش در حکومت باشه خو هست اگر حکومت پیشین اشرف غنی چی بود همه شمول بود آلی از او حکومت ما هیچ کس از وظیفه منفک نکدیم در حدود 5 لاک مردم امرای ما کار میکنه وقتی که حکومت سابقه هم بجای خود هست و از تمام اون اطراف و اکناف کشور هم در حکومت شمولیت داره یک پیشرفت بسیار خوبی است البته ما این کافی نمیدانیم کوشش میکنیم که هنوز هم حکومت همه شمولتر شوه خوبتر شوه و قدرهای علمی و مستقی زیاد شوه و همه مردم قانع شوه و خود در این نظام فعلی افغانستان ببینه د دغه ناستې د یوې ګډونوالې محبوبه سراج چې له کابله اوسلو ته ورغلې له خبرو معلومیږي چې په غونډه کې د ځینو هغو افغان لورو لخوا چې اوس له افغانستان نه تښتېدلي دي د ټول شموله حکومت د بحث پر سر داسې مسایل مطرح شوي چې آن د افغانستان ویش هم پکې یاد شوی دی میرمن سراج وای د یوې افغانې په توګه چې تاریخ د افغانستان تاریخ پورې تړلی دی چاته به اجازه ورنه کړي چې افغانستان په څو ټوټو وویشي افغانستان خمو نمیتونم اجازه بتم که با 5 قسمت تقسیم شوه هر قسمتش یک مملکت دیگه بگیره و بسا خوشش دیم که ما ملک داریم نه اجازه نیست ما باعث یک افغان نمیتونم اجازه بتم باعث یک زن و باعث یک افغان و باعث یک کسی که تاریخ ما به تاریخ از مملکت بسته است نمیتونم اسلامی امارات وای د امریکا، برتانیا، فرانسې، ایتالیا او قطر هیوادونو له استازو سره په بشری مرستو، روغتیا، اقتصادي او د ښځو او بشري حقونو پر موضوعاتو خبرې کړي او په باور یې دغه خبرې هیله بخونکې وي او تر ډیره قناعت هم ورکړی دی. په ایجنډا کې درې مهم موضوعات ول چې لومړی د بشری مرستو چټکتیا او اقتصادي مرستې دوهمه برخه امنیتی مسایل ول او په دریمه برخه کې بشری حقونه او د ښځو حقونه هغه مهم موضوعات بل شي دوه لورو په دې باندې خبرې اترې وکړلې په دې برخه کې اسلامي امارات خپلې لاسته راوړنې
موجوده ستونزې او د راتلونکو لپاره خپل پلانونه شریک کړل او همداراس اروپایي اتحادیې هم خپلې اندېښنې او درلودلې چې اسلامي امارات بېلابېل کمیټو هغو ته خپل ځوابونه ورکړل او تر ډېره بریده پورې د هغوی قناعت هم حاصل شو. کارپوهان بیا وایي اسلامي امارات باید د نړیوال رسمیت ترلاسه کولو لپاره ټول هغه مسؤلیتونه په ښه توګه او پر وخت عملي کړي چې د ناروې په ناسته کې منلی دي او له دې سره به افغانستان له نړیوال انزوا ووزي او د بشري ناورین مخه به هم ونیول شي. په دې ناسته کې پریکړې نه دي سوي، ولې دندې اخیستل سوي دي، مسؤلیتونه ویشل سوي دي. زموږ هیله دا ده چې په لومړي سر کې د افغانستان اسلامي امارت کوم مکلفیتونه او دندې چې ترلاسه کړي دي د نړیوال مشروعیت او د نړیوالې همکارۍ د راجلبولو لپاره هغه په ښه توګه او په کم وخت کې اجرا کړي، تر څو چې موږ د اصولو د شروع څخه د نړیوالې ټولنې د سالمې همکارۍ او ملاتړ د ترلاسه کولو لپاره ټول هغه قناعتونه ترلاسه کړو کوم چې په کور دننه او په نړیواله کچه باندې موږ ته مخته پراته دي. د تیرو دوه ورځو راهیسې د ناروې هیواد پلازمینه اوسلو کې د امیر خان متقی په مشرۍ د اسلامي امارت پلاوی د امریکا او اروپایي اتحادیې د استازو سربیره له ګڼو نورو هیوادونو نمایندګانو سره په خبرو بوخت دي. امریکا له افغانستانه د وتلو وروسته هم دلته د روسیې شتون نه شي زغملی. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویلي افغانستانه د امریکا وتل په دې معنا نه دي چې د روسیې په څیر هیوادونه دې پیاوړي شي. کارپوهان بیا په دې اند دي چې د امریکا له وتلو وروسته د روسیې سیاست د افغانستان په تړاو دا دی چې په سیمه کې شته ترهګري د مرکزي آسیا او مسکو په زیان تمامه نه شي او افغانستان له بې ثباتۍ سره مخ نه شي. د امریکا بهرنیو چارو وزارت ویان نیر پرایس په تازه څرګندونو کې د افغانستان په تړه د روسیې د څرګندونو پر وړاندې سخت غبرګون وښود. نیر پرایس وویل افغانستان د امریکا وتل په دې معنی نه دي چې د روسیې په څیر هیوادونو ته دې د سر راپورته کولو فرصت پیدا شي او پیاوړي شي. زه پر دې پوه نه شوم چې له افغانستانه زموږ د ځواکونو وتل د روسیې په څیر ځینو هیوادونو ته دا جرأت او پیاوړتیا څنګه ورکړه چې هغوی سر راپورته کړي او ځینې غبرګونونه وښایي. کارپوهان بیا په دې اند دي چې د امریکا له وتلو وروسته د روسیې دریځ دا دی چې سیمه باید بې ثباته نه شي. نظرونه دا دي چې د افغانستان بې ثباتي د روسیې په زیان هم دي او هغوی مرکزي آسیا ته ترهګري له غځېدو ډار لري. د روسانو پالیسي او دلچسپي د افغانستان په تړاو واضح ده. هغه دا ده چې دوی په افغانستان کې یو پرامنه نظام غواړي چې د دوی په ګاونډۍ کې اوسي او دلته بهرني کوم قوتونه وجود نه لري او دوی وشي کولی چې د دې سره یو ښې اړیکې ولري تر څو اقتصادي دغه روابط د دوی قوي شي او په عین حال کې د دوی وشي کولی چې په منځنۍ آسیا په ممالکو باندې تسلط ولري. ځین نور بیا وایي روسیه او امریکا د زبرځواکو هیوادونو په توګه له یو بل سره سترې سیاسي سیالۍ لري او هر ځل چې په دواړو کې یو مات شوي بل ته هیتانې ورکړي دي. البته باید وویل شي دا د دوی پخواني مشکلات دي چې خپل منځ کې لري. دوی حریفان دي، لومړی قدرت او اول قدرت په نړۍ کې همدا دواړه هیوادونه دي. نو ځکه اوس د افغانستان موضوع یو خپل هدف ګرځولی ده دوی په خپل منځ کې سړه جګړه په مخ کې. نیټ پرایس د خپل خبرو په ترڅ کې دا هم ویل چې امریکا په افغانستان کې د شل کلن جګړې له پای ته رسولو وروسته د روسیې او اوکراین په څیر نړیوالو کړکیچونو ته هم ځان چمتو کړی دی. په افغانستان کې فقر، بېوزلۍ او خوارځواکۍ د ماشومانو دا اخته کېدو کچه لوړه کړې ده. د نسایي او ولادي وارد ډاکټران وایي په دې وروستیو کې د بې مودې زیږیدلو ناروغانو شمیر ورسره زیات شوی دی. ډاکټران د یونیسف هغه اندېښنه هم پر ځای بولي چې ګواکې د زیږون پر مهال د مور او ماشوم مړینې کچه به له دې هم لوړه شي. دا په یو خصوصي روغتون کې هغه ماشومان دي چې له وخت مخکې او یا ناروغ زیږیدلي دي. ډاکټران له مودې وړاندې د ماشومانو زیږیدو او ناروغۍ له امله په افغانستان کې فقر او بېوزلي په ګوته کوي چې میندې ښو خوړو ته لاسرسی نه لري او ډېری ماشومان مړه کیږي. مادر خودش ضعیف است، مادر کمزور است، از نظر مواد غذایی کافی به مادرها نمیرسند. اکثر مادرها ولادتهای پی در پی دارند و وقفه که بین ولادتها است او را مراعات نمیکنند. طفلشان بسیار خرد است، خانم شیرده است، فرض مثال دو ماه است، سه ماه است یا یک چهل روزش پوره شده خانم باز دوباره عمل میگیره. د نسایي ولادي ډاکټران وایي په ډېری روغتونونو کې روغتیایي خدمات کم او که وضعیت همداسې دوام وکړي د زیږون پر مهال د مور او ماشوم د مړینې کچه به نوره هم لوړه شي.
مرگ میر اطفال زیاد شده. حتی ایسایی که یونسف داده مرگ میر اطفال هم زیاد است و خانما مثلا از 100,000 خانم یا 100,000 خانم 657 تن زیره در ولادت از بین رفته. یک رقم بسیار بلند از افغانستان و اطفال هم از نگاه مرگ میر در مقام سیم در دنیا قرار گرفته که از زیادتر سبب مرگ میر مادرها را خونریزی یا پاسپورتم ایموریج یا خونریزی بعد از ولادت تشکیل داده. در سطح افغانستان نزدیک به 3.2 میلیون طفل با سوی تغذیه مواجه هستند که از جمله 2.2 میلیونش با سوی تغذیه متوسط یا مانتروید و 1 میلیون از اطفال با سوی تغذیه شدید یا سویر اینا مصاب هستند. در مجموع از 75,000 طفل که سالانه نظر به دلایل مختلف در افغانستان فوت میکنند 45% از این فوتی ها را اطفال تشکیل میتن کنه مصاب به سوی تغذیه هستند. د ملګرو ملتونو لپاره د ماشومانو د ملاتړ صندوق یا یونیسف هم د کابل په اندرګاندي روغتون کې د ماشومانو او روغتیا پالانو پر وضعیت اندېښنه ښودلې ده او په کور دننه ډاکتران د یونیسف اندېښنه پر ځای بولي او له نړیوالو غواړي چې په دې برخه کې د افغانانو لاسنیوی وکړي. ما زیاتر اطفال د افغانستان بعد از سوالات و دیگه اطفال 80% در اثر سوالات و یک تعداد اطفال به حساب ځکه او پریماچور لیبر است، خانم در پریماچور لیبر رفته و طفل پریماچور یا قبل از میاد ولادت شده، ایر در افغانستان ما طفلکار از دست میتیم که این رقم بلند داره و افغانستان در یونیسف افغانستان بعد از افریقای مرکزی و افریقای جنوبی در مقام سوم قرار داده. د ماشومان د ملاتړ صندوق د ټکل لمخ کې د ماشومان لپاره جدي اقدامات ونه شي ل 1 میلیون زیات ماشومان به له خوارزوکۍ سره مخ شي. د افغانستان بانک وایي د نړیوالو بشردوستانه مرستې کولی شي د افغانۍ ثبات تضمین کړي. د افغانستان بانک ویاند وایي که څه هم د نړیوالو لخوا نقدي مرستې دوی ته نه ورکول کېږي خو بازار ته د ډالرو عرضه کولی شي د افغانۍ ارزښت وساتي. د افغانستان بانک په باور د افغانستان بانکي سیستم فعال دی او هڅه کوي عادي حالت ته راوګرځي. له تیرو 15 میاشت راهیسې په هیواد کې د بهرنیو اسعارو پر وړاندې د افغانیو ارزښت راټیټ شوی او افغانۍ بیرته خپل ثبات نه دی ترلاسه کړی. خو د افغانستان بانک وایي د نړیوالو بشردوستانه مرستې کولی شي د افغانۍ ارزښت لوړ کړي. د افغانستان بانک ویاند وایي کومې بشري مرستې چې افغانستان ته راځي هغه ډالر بیرته بازار ته عرضه کیږي او دا به د افغانۍ په ارزښت خپل اغیز ولري. ولې د افغانیو په ارزښت باندې او د افغانیو په ثبات باندې اغیز شته دی؟ ځکه دغه بشردوستانه مرستې هیوادوالو ته ورکول کیږي او هغه ډالر دی او د ډالرو بیرته بازار ته په مستقیم او غیر مستقیم شکل باندې راځي چې د افغانیو په ثبات کې او د افغانیو باندې په د نرخ او د افغانۍ د ثبات په ساتلو کې اغیزه شته. د افغانستان بانک دغه راز زیاتوي چې د افغانستان خصوصي بانکونه فعال دي او هڅې روانې دي چې د بانکونو سیستم بیرته عادي حالت ته راوګرځي. په دې لړ کې بیلابیل ګامونه اخیستل شوي دي او اخیستل کیږي. د هغې له ډلې څخه یو دا دی چې که څوک اوس مهال په خپل بانکي حساب کې هر څومره پیسې واچوي دی کولی شي چې بیرته په هماغه پیمانه باندې پیسې وباسي. د تجارانو دپاره هم اسانتیاوې رامنځته شوي دي. د افغانستان بانک زیاتوي چې په ټول هیواد کې ATM ماشینونه فعال شوي او خلک کولی شي ورڅخه ګټه پورته کړي. خو ډیری کابل ښاریان نیوکه لري چې په یو ځای کې هم د صرافۍ اتومات ماشینونه نه دي فعال شوي او د پیسو ترلاسه کولو لپاره ساعتونه انتظار وباسي. امریکا له افغانستانه له وتلو وروسته هم دلته د روسیې شتون او پر افغانستان د روسیې نفوذ نشي زغملی. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویلي له افغانستانه وتل په دې معنا نه دي چې د روسیې په څیر هیوادونه د پیاوړي شي او د دوی د وتلو په وړاندې د غبرګون وښیي. ورته مهال مسکو هم د وسلو ناستې په اړه ویلي چې نه یوازې دغې ناسته کې ګډون نه کوي بلکې نور به طالبان مسکو ته هم ور ونه غواړي. په دې او د وسلو ناستې په اړه د سکایپ په لیګه راسله له سویډن نه حکمت الله حکمت میلمه دی. نور بحث به له ښاغلي حکمت سره وکړو. حکمت صاحب ستړي مشئ، وخت مو په خیر. هیله ده چې روغ جوړ به اوسئ.
خوشحال اوسه. حکمت صاحب پایل کې براشو د اسلو ناستا کابل د اسلو ناستا هلمند چې خې پایل به ولري او د امریکا په شمول د وهی وادونو اساسو سره پر مهمو مسایلو باندې بحثونه شوي دي. دغه ناسته د افغانستان لپاره څومره مهمه وه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. بیا سلامونه او درنه تاسو ته تاسو همکارانو او د شمشاد لیدونکو ته. اوسلو په حقیقت کې یو داسې پیاوړی ډیپلوماتیک اړین ګام ولو د افغانستان د ولس لپاره او د افغانستان د اسلامي امارت لپاره چې کېدای شي موږ انتظار په داسې ژر کې نه درلودلی. د لومړۍ ورځې ناسته بین الافغاني ناسته وه، دوهمه ورځ ناسته د نړیوالو سازمانونو سره د ملګرو ملتونو د استازي سره، نننۍ ناسته د ډیپلوماتانو سره. په دې معنا وه چې اوسلو یوه طرحه سوې برنامه وله د امریکایانو د اروپایانو چې ناروې ته یې نوښت په لاس ورته ورکړلی، د کوم څه په بدل کې چې موږ د ناروې د ملت او د حکومت څخه مننه کوو. هیله دا ده چې د ناروې د ډیپلوماتیک لومړي ګام تسلسل د حکومت له لوري څخه او د نړیوالې ټولنې له لوري څخه تعقیب شي او موږ په ډېر کم کې بل څه ولرو، نه دغه څه چې نن یې لرو. دغه ناسته کې ډېر تعهدات هم شوي دي، ممکن له اسلامي امارت پلاوي نه ځینې ژمنې هم اخیستل شوي وي. د دغو ژمنو د عملي کولو لپاره او د افغانستان د نوي حکومت د رسمیت پیژندو لپاره څومره باور شته چې اسلامي امارت به وکولی شي خپل تعهدات عملي کړي؟ د اسلامي امارت لپاره د خپلو کړنو په اجرا کې دوه برخې ډېرې اړینې دي. یو هغه حقه غوښتنې چې افغانان یې ځینې لري، د افغانانو مختلف قشرونه یې ځینې لري، عام ولس یې ځینې لري. دوهمه برخه یې دا ده چې نړیواله ټولنه ځینې لري، د نړیوالې ټولنې ځینې غوښتنې په حقه باندې د نړیوالو اصولو سره سم د دوی حق دی. او اسلامي امارت زه باور لرم چې د اوسلو په ناسته کې خپل تعهد یو وار بیا تجدید کړی دی، په مشروط ډول باندې کېدای شي چې په مقابل کې څه وغواړي. د هغه جملې څخه د مکاتبو د انجونو د درسي پروګرام شروع، د ښځو د حقوقو په اړوند باندې او د ځینو نورو مناسباتو په اړوند باندې چې نړیواله ټولنه یې غوښتنه کوي. ځکه نو زه دې ته هیله من یم چې موږ په حقیقت کې دوه کاره د اسلو سره همزمان وکوو. لومړی دا چې خپل ملي ګټې باید تعریف کړو، نړیوالو ته ووایو چې تر دغه حده پورې موږ ستاسو سره ګډه همکاري کوو، ستاسو خبرې منو، تر دې هاخوا ته دا دخالت یې موږ نه منو. دوم دا چې موږ باید په سیاست کې بلانس وساتو، موږ هیڅکله نه باید چین او روس، ایران او نور ګاونډي هیوادونه د لاسه ورکړو. هغه زموږ دایمي ګاونډي هیوادونه دي، امریکا زموږ لپاره هغه هیواد دی چې موږ یې دوستۍ ته اړتیا لرو او دوی باید مکلف دي چې زموږ سره د دوستۍ په فرمول باندې هم سیاست او هم ډیپلوماسي وکاروي. په همدغه باندې اسلامي امارات تر اوسه توانېدلی؟ تر اوسه پورې په تعصب سره چې اسلامي امارات نه دی توانېدلی، دا ځکه چې په کور دننه کې اسلامي امارات کومې دندې چې درلودلې هغه تر ډیره پورې تر سره رسولې دي. ولې یوه برخه یې چې په ټولنه کې د مشروعیت د رضایت ترلاسه کول دي، دا کار یې نه دی کړی. دا کار باید دوی د ناستو غونډو د یوې لویې جرګې او یا د یوې بلې شورا په واسطه باندې وختي لا ترلاسه کړی وای. سره د دې چې پنځه میاشتې په حاکمیت کې د دغو نستر تحول وروسته ډیر څه نه دي، مګر موږ داسې یو ملت یو چې هر ورځ محتاج یو، هر ورځ د دغه اوسنی حالت د حفظ لپاره باید هم سیاست وکړو، هم ډیپلوماسي وکړو او هم متقابله راکړه ورکړه د نړۍ او ګاونډیانو سره ولرو. مننه. حکمت صاحب، راځو دې ته چې د افغانستان د جګړې او اوس مهال چې په افغانستان کې جګړه پای ته رسیدلې، ولې د سیاسي او اقتصادي اړخه له یو بحران سره مخ افغانستان دی؟ ځینې ګاونډي او نړیوال زبرځواک هیوادونه د افغانستان په کړکېچ ناورین او جګړه او په سوله هر څه کې خپلې ګټې خوندي کوي او د خپلو ګټو د خوندي کولو په لټه کې دي. تازه امریکا او روسیې یو بل د افغانستان په مسله کې ګواښلي دي. روسیې ویلي چې د اوسلو په ناسته کې ګډون نه کوي او د دې سربیره به نور د امارت اسلامي استازو ته په مسکو کې د مسکو په ناسته کې د ګډون لپاره بلنه هم ورنکړي. کراته وایس چې د مسکو د ریس او سیاست اوس د افغانستان په اړه څه ډول دی؟ په افغانستان کې په ډیر تعصب سره چې په دغه نیمه پیړۍ کې موږ د نورو د دخالت ډیر آزاد لاس پرې ایښی ولو، اوس هم دغه هیوادونه دا هیله لري د هغه جملې څخه روسیه چې په افغانستان کې د آزاد لاس ولري، ولې شرایطو تغییر کړی دی. د روسانو اوسنۍ دریس ته کراسو، روسان په حقیقت کې د غربي نړۍ سره د ناټو سره په یوه ډیره شدیده ستونزه کې اخته دي. د دوی په زرګونو قوتونه یو بل ته
په سنگرونو کې چوک دي کېدای شي چې موږ د دوی ترمنځ د یوې بدې جګړې انتظار هم وباسو د اوکراین پر سر باندې، ځکه نو د اوس لپاره د ناروې غونډه په حقیقت کې هغه څه نه وله چې روسانو باید ګډون پکې کړی وای. ولې د روسانو سره به زموږ مناسبات په جلا سیستم باندې، زه باور لرم چې روسان هېڅکله افغانستان ته بیا شا نه کوي، د تیر تاریخ د تجربې څخه په استفاده باندې دوی د افغانستان سره باید هم د ګاونډیتوب په فرمول باندې ښې اړیکې ولري، ځکه چې د دوی ګټې په ازبکستان، تاجکستان، کرغستان او نور ترکمنستان کې مطرح دي. ما هیله دا ده چې په افغانستان کې داسې شرایط رامنځته شي چې د دغه هیوادونو د ګډې همکارۍ حالت بیرته په افغانستان کې وسنجول شي، لکه د اعلیحضرت زاهد خان په وخت کې، تر څو پورې چې موږ مخته ولاړ شو. ولې واشنګټن او مسکو په 15 یا 3 میاشتو کې یو بل ګواښلی د افغانستان په مسله کې؟ مسکو د اوسنی او تیرې 40 کلنې جګړې مسؤوله امریکا بللې ده، خو امریکا ویلي چې له افغانستانه وتل په دې معنی نه دي چې د روسیې په څیر یو هیواد دی پیاوړی شي او دوی دې د دوی په ژبه مسخره کړي. واشنګټن او مسکو د افغانستان په مسله کې څه غواړي؟ په حقیقت خدا دی چې لکه شورویانو روسانو چې په خپل وخت کې شکست وخوړلې نوم چې هر ته ورته ورکولې شکست و، ناټو او امریکایانو په افغانستان کې د خپلو بدو جنایاتو په نتیجه کې شکست وخوړلې، ځکه چې د دې ملت زړه یې په لاس کې ونه ساتلې. ولې دا مه هېروئ چې د همدغې امریکا او ناټو د مالیه ورکوونکو په پیسو باندې موږ نن یو بل افغانستان لرو، داسې افغانستان چې کېدای شي پرمختګ یې د لسګونو کلونو سفر وي چې په 40 کاله کې یې کړی دی. بنان امریکایان دا خبره صحیح کوي چې دوی دغه سرمایه ګذاري چې یې کړې ده په مختلفو عرصو کې دا د لاسه نه ورکوي، روسانو ته میدان نه پرېږدي. زموږ دپاره دا د ګټې خبره ده، موږ باید د دوی سره تجارت وکړو چې هر یو دې د خپل رښتینی همکاري او سرمایه ګذاري په اندازه باندې د افغانانو څخه متقابله همکاري وغواړي. موږ د دوی ترمنځ ټکر په خپله جغرافیا کې نه غواړو، داسې باید وهم کړو. ولې موږ نه باید امریکایانو ته برتره لاس ورکړو چې روسان وشړي، نه باید روسانو او چینایانو ته لاس ورکړو چې امریکایان وشړي. د ګاونډیانو په اړوند باندې ورته دریځ باید موږ ولرو. دغه موقف چې د دوی ترمنځ رامنځته سوی دی د تضاد، دا زموږ په ګټه دی. موږ باید هوښیاره ډیپلوماسي وکاروو، د دواړو لورو څخه هم د سرمایې راجلبول، هم د افغانستان په بیا رغونه کې د دوی ونډه زیاته کړو، تر څو پورې چې دوی په افغانستان کې هیڅکله بیا شکر په شکر نه شي. دوی د خپلې ستونزې د اوکراین او د شرقي اروپا او د منځني ختیځ او د شمالي افریقا د افغانستان ته نه راوړي. افغانستان یو آزاد مستقل هیواد دی، ټولو ته د دوستۍ په سترګه باندې کتلی شي، په دې شرط چې دغه دوستي متقابله وي. د یو باثباته او دایمي ثبات لپاره د افغانستان حاکم حکومت ته څه پکار دي چې افغانستان یو ځل بیا د سترو زبرځواکو هیوادونو د سیالۍ ډګر ونګرځي، او لکه امریکا، روس، چین او ورته نور لوی هیوادونه په افغانستان کې خپلې ګټې خوندي نه کړي، د افغانستان یو ځل بیا جګړې ته لاړ نه شي، او د افغانستان ګاونډي هیوادونه چې له افغانستانه د ترهګرۍ له ګواښونو په اندېښنه کې دي، یو ځل بیا دغه هیواد د ترهګرۍ په خوندي مرکز بدل نشي، حاکم حکومت ته څه پکار دی، څه باید وکړي؟ په لومړي سر کې په کور دننه کې باید د افغانانو رضایت او مشروعیت ترلاسه کړي، تر څو پورې چې بیا هیڅ افغان د خپل ورور په وړاندې باندې د بل غلامي او نوکري ونه مني، پردی توپک روان اخلي، خپل کور او ورور په خپل ونه وژني. زما هیله دا ده چې اسلامي امارت د دې کار لپاره رښتینې ګامونه واخلي، لکه تر اوسه چې اخیستي دي. په بهرني سیاست کې بلانس او توازن ساتل د مختلفو هیوادونو د ګټو په اندازه باندې، موږ اوس د داسې یو هیواد په توګه باندې چې د نړۍ د سترو قدرتونو سرمایه ګذاري دلته نن او سبا انتظار باسي په لوړو پروژو کې، نه باید د دغه هیوادونو ترمنځ تخریش رامنځته کړو. هغه مرسته چې زموږ سره نن امریکایان کولی شي، کېدای شي چینایانو، روسانې ونه شي کولی، مګر کېدای شي چې یو وخت امریکایانو سرمایه ګذاري دلته ختمه شي. ولې د چین سرمایه ګذاري دلته تر ډېره پورې پاتېږي؟ ځکه هغه زموږ په ګاونډ کې پروت د نړۍ دوه مابر قدرت دی. روسان چې زموږ سره د نورو په سلسله غیر مستقیم سرحد لري، حق لري چې د خپلو ملي ګټو، د خپل ملي امنیت لپاره زموږ څخه همکاري وغواړي. دې ته باید موږ ودانګو. که دغه سیاست موږ خپل کړو، موږ به په ډېر کم وخت کې خپل پر پښو باندې ولاړ په اقتصادي لحاظ او یو خپلواک هیواد یو. په غیر له دې څخه
که بیا هغه مزدور افغانان چې مخکې ټیکې اخیستلې د ورورژنې د جګړې په نامه باندې د مقاومت او د جهاد او اینو آن په نامه باندې بیا دغه نوکری پیدا کړي بیا به ورور حلالوي ډالر به اخلي په نورو ځایو کې به کورونه پرانیسي دا په اسلامي عمارت پورې ده چې دغسې فضا باید په هیڅ صورت رامنځته نه شي د انجونو د مکتبونو خلاصول پر اول د حمل باندې دا غوښتنه ده جدي غوښتنه ده د اسلامي عمارت څخه د مرورو افغانانو سره خبرې کول په غیر له هغه خاینو جاسوسانو څخه په شمول د هغه ځوانانو باندې د میرمنو باندې چې ناراضی دي دا د اسلامي عمارت وظیفه ده ځکه دوی یوازې نه دا چې د خپلواکۍ اتلان دي دوی اوس د مشرتوب رسالت پر غاړه لري حکومتوالي په غاړه کې ده د حکومتوالۍ اصل هم دا دی چې ته به د مخالف سره کښېنې هغه به اوري مشروع غوښتنې به یې عملي کوي ډېره مننه حکمت صاحب قناعت وکړي کور مو ودان حکمت صاحب ډېره مننه کوم چې په بحث کې مو راسره ګډون وکړ خوشحاله اوسئ درنو لیدونکو حکمت الله حکمت له سویډن نه راسره په لیکو چې د اوسلو ناستې په کنفرانس او د افغانستان د اوسني کړکیچ او اوسني وضعیت په اړه د واشنګټن او مسکو په دریځونو راسره بحث وکړ اوس یوه لنډه دمه لرو له دمې وروسته خبرونو ته ادامه ورکړو هم خره خلاصت کابل کې پر شپک سوا او 50 بې وزله کورنۍ د نږدې 60 زره یورو په ارزښت مرستې وویشل شوې دغه مرستې د افغان ماشومان لپاره د جرمني مرستې کمیټې لخوا د کابل کډوال ریاست په همغږۍ وویشل شوې یا د خیریه مؤسسه وایي په راتلونکي کې هم په پام کې لري چې د بې وزله افغانانو لاسنیوی وکړي بیروزګاری بیوزلی او روان سورجمی بیوزله کورنۍ اړکړی چې د نورو لاستکینی کابل کې د افغان ماشومان لپاره د جرمنی مرستې کمیټې پر 650 بیوزله کورنۍ شپږ قلمه خوراکي توکي وویشل دغه کمیټه په پام کې لري چې پر راتلونکي کې هم ورته مرستې وکړي او د بیوزلو خلکو لاسنیوی وکړي او بیا هم په دې پروګرام کې دغه لرو چې په آینده هفته کې ان شاء الله 300 یا 400 فامیلونه د پاره او ماشومان د پاره همدغه مواد هم ورته ورکوو مواد سوخت هم ورته ورکوو او البسه او کمپاله د شهر هم ورته ورکوو د کابل د کډوالو ریاست له خلکو غواړي چې له خپل نظام ملاتړ وکړي او د هر راز بې عدالتۍ مخنیوی وکړي یاد ریاست د مرستو د ویش برخه کې د شفافیت ډاډ ورکوي او له نورو مرستندویو بنسټونو او نړیوالو غواړي چې عملا لاس په کار شي او د افغانانو لاسنیوی وکړي دا امارت ستاسو ده څوک باید خپل ځان بیگانه احساس نکړي که هغه د هر تنظیم وي د هر نژاد وي د هرې منطقې وي د هرې ژبې وي موږ او تاسې سره ورونه یو د دې ملت د دې ملک د آبادۍ په خاطر به د ورورۍ په فضا کې کار کوو د افغان ماشومانو لپاره د جرمني مرستې کمیټې تر دې وړاندې هم د بې وزله کورنیو لاسنیوی کړی او سګنۍ ژمه یې په سلګونه کورنیو د خوراکي او پوښاک مرستو سربیره پر بې وزله خلکو نغدي مرستې هم ویشلې دي په ننګرهار کې بیا د سعودي له لورې په اړمنو کورنیو مرستې وویشل شوې اړمنې کورنۍ چې مرستې ترلاسه کړې خوشحاله دي او د لا نورو مرستو تمه لري په یادو مرستو کې د خوراکي توکو سربیره ژمني او نور توکي هم شامل دي د سلګونه خلک د ننګرهار سری میاشتې په انګړ کې د مرستې ترلاسه کولو په موخه راټول شوي دي دغه مرستې چې خوراکي او نور توکي پکې شامل دي د سعودي هیواد له لورې شوي دي دا بې وزله خلک چې مرستې ترلاسه کړي خوشحاله دي او وایي څو ورځې ژوند به یې پرې وچلیږي دوی غوښتنه کوي چې د مرستو دا لړۍ دې لا پراخه شي او د ټولو اړمنو کورنیو لاسنیوی دې وشي فعلا همدغه کومک یې راسره وکړ ډېر خوشحاله یم ورنه د طالبانو نه هم او د حکومت نه چې کومک یې راسره وکړ کورې آباد بچی لوی خدای ورسره ښه کړي او ښه ژوند غواړي ورنه مرستو نه خوشحاله یم دغه مرستې دي چې دا حالات پرې روان دي کنه داسې حالات دي ټوله دنیا ویني نو ټولو موږ سره چې دا چا مرسته کړې ده دا ټول غریبانان خلک دي دو سره او د موږ د ټولو حالات خراب دي یو شمېر هغه ښځې چې د کورنۍ سرپرستان نه لري هم د مرستو اخیستلو لپاره یې نومونه لیکل شوي او له وړاندې کارتونه ترلاسه کړي دي دوی هم غوښتنه کوي چې لا نور لاسنیوی دي وشي او د اړتیا وړ توکي دي ورکړل شي دا دغه غریبانه خلک ډیر دي بې وزه خلک ډیر دي یتیمان ډیر دي کونډې ډیر دي نور کوم کونډه موږ سره وشي موږ خوشاله خدای پاک دې نور هم آباد ولري د ننګرهار د سری میاشتې رئیس وایي چې نن یې په 400 کورنیو مرستې وبېښلې او په راتلونکي کې پلان لري چې دا لړۍ لا پراخه کړي
دوی وی د سروي ټیمونه په خار ولسوالي کارمن لټوي او د مرستو لیست کې نمونه لیکل کیږي. او د سلوس او کورنوي د پاره دي په دې کې مختلف نوع شیان موجود دي چې دغه نه لس توړي چې دي شل کیلو دي یو لوبیان دي دال دي وریجی دي او بوراده او دوه بلستنی دي د جیمی دي پاره چې کوم استعمالیږي او همدار کم ته یو بیک دي سره په دې بیک کې ژمنه لباس دي چې هغه د مردانه او زدانه دواړو پکې موجود دي. دغه مرسته چې د سعودي عربستان د خوانه شوې ده او دلته ارمنو کورنۍ باندې منګوي شو ان شاء الله تاسو به خپل وګورئ میډیا والا. د ختیځ دولنو لپاره د سری میاشتې مسؤول چې د مرستو د ویش څارنه یې کوله تر څو په شفاف ډول ترسره شي دی وایي په خپلو خدماتو ډاډه دي چې هغه خلک یې په پام کې نیولی دي. په خبره یې چاته به اجازه ورنه کړي چې د اړمنو خلکو حق وخوري او هغه چاته یې ورکړي چې اړتیا نه لري. دوی زیاتوي چې د سوداګرو او نورو نړیوالو بنسټونو سره په اړیکه کې دي تر څو مرستې وکړي او هغه خلکو ته یې ورسوي چې له بل هر چا ډېره اړتیا ورته لري. مرسته چې شوې ده دا د سعودي عربستان د ملک سلمان د طرفه شوې ده. خیریه بنسټ د هغوی د خوانه موږ سره مرسته شوې ده. زه په خپل هم تلیم د کورنیو دې په خاطر باندې چې ښه تحقیق وشي ریښتیني خلک هغه خلک ریښتیني مستحقین او غریب غربه موږ ته په ګوته شي زه تلیم زموږ ټیم تلی زموږ رضاکاران تلی دي هلته یې هغوی د هغوی نه لیدنه کړې سروې کړې ده بیا مو هغوی ته هماغه خپل د سروې موافق هغوی ته مو کارونه ورکړي دي. زموږ دا کومکونه د نورو ولایتونو د شرقي زون مثلا لغمان دی نورستان دی کونړ دی د ټول لپاره انشاءالله دا زموږ پروګرام. له دې وړاندې هم په ننګرهار کې سری میاشتې او نور ادرسونو د اړمنو کورنیو سره مرستې کړې او د اړتیا وړ لومړي توکي ورته رسولي خو د خلکو په خبره ستونزې یې دائمي نه شي حل کولی چې دا خبره د اسلامي امارت لوړ پوړي مسؤولین هم مني. اندېښنې دا دي که خلکو ته د کار زمینه برابره نه شي دا ستونزه به لا نوره هم غټه شي چې بیا به د خیری بنسټونو له توانه پورته وي چې لاسرسی ورته وکړي. په روزګان کې بیا پر نږدې 10,000 اړمنو کورنیو د غنمو مرستې وویشل شوې. دغه غنم چې د هند له لورې مرسته شوې نن د ویش لړۍ پیل شوه. حکومتي مسؤلین وایي دغه مرستې د وچکالۍ او جګړو له امله ځپل شویو کورنیو لپاره ځانګړې شوې دي. د مرستو په دغې لړۍ کې هرې کورنۍ ته 100 کیلو غنم ورکول کېږي خو د مسؤلینو په خبره هڅه کوي اړمنو ته لا زیاتې مرستې ورسوي. دغه عمر خوړلې ښځه حسن بیبي د روزګان ولایت د ګیزاب ولسوالۍ اوسیدونکې ده چې د تیرو جګړو او اوسنۍ وچکالۍ له امله کلی او کور پرېښی دی. حسن بیبي او کورنۍ دلته د روزګان په مرکز سرینکوټ کې د بېوزلۍ له امله د ژوند ډېرې شپې په لوږې تېروي. یوازې حسن بیبي نه ده چې جګړو او نور ناخوالو ترې د ژوند خواږه اخیستي، بلکې دغه ولایت کې زرګونه داسې کورنۍ شته چې د بېوزلۍ له امله په وچه ډوډۍ هم نه دي ماړه. خو د طالبان د حکومت مسؤلین وایي هڅه کوي چې د دغه ډول کورنیو د اقتصادي حالت د ښه کولو لپاره نوي پروژې پلې کړي. د روزګان ولایت مقام استازی حافظ خالد وایي د اوس لپاره 9500 غربت ځپلو کورنیو ته د هند هېواد د مرستو شویو غنمو د ویش لړۍ پیل کړې ده. دا موږ هغه وچکالۍ ځپلو خلکو ته یا معیدینو ته یا هغه جنګ ځپلو خلکو ته چې د ځایسه بیا ځای شوي یا کومې کورنۍ چې د کډې کړي مهاجرت په حالت کې دا دغه مرستو د ویش په لومړۍ ورځ دلته سلګونه غربت ځپلي کورنۍ د مرستو ترلاسه کولو لپاره راټول شوي. دوی دا ورسره شوو مرسته مننه کوي خو تر څنګ یې دا ورته مرستو د زیاتېدو غوښتنې او فریاد له خولې نه دي لرې شوي. خوشحاله یو چې موږ سره د ماښام ډوډۍ نه پیدا کېدل نو اوس دغه ویډیو باندې غنم ورته ډېر کفایت کوي او ډېر موږ خوشحاله یو. تر دې وړاندې د طالبان د لومړي وزیر مرسیال مولوی عبدالسلام حنفي د بشري مرستو له ادارو سره د همغږۍ په ناست کې ویلي وو چې بیړنۍ مرستې افغانستان بشري ناورین لپاره اغېزمنه چاره نه ده او نړیواله ټولنه دغه هیواد کې د اوږدمهاله اقتصادي پروژو لپاره کار وکړي. کندز کې به پر شاوخوا 100,000 بېوزله کورنۍ مرستې وویشل شي. مسؤلین وایي شاوخوا 100,000 کورنۍ به د بېلابېلو مرستندویو بنسټونو لخوا لومړی اثر بیا وروسته به ورسره مرستې وشي. کندز کې په تېرو 4 میاشتو کې پر شاوخوا 40,000 کورنۍ مرستې وویشل شوي او نن هم په 273 کورنیو سره مرستې وشوي.
کندوز ولایت کې دا مهال د بیلابیلو موسساتو لوري د خلکو سره د مرستو لړۍ روانه ده. ژمنی او خوراکي توکي او همدارنګه نقد پیسې هغه څه دي چې د کندوزیانو اقتصادي تشیع تر یو بریده ډکه کړي، خو ډېری نور کسان شته چې تر اوسه یې هېڅ مرستې نه دي ترلاسه کړي. کندوز کې د کډوالو چارو استازي محمد یوسف خدام چې په دغه ویش کې یې برخه اخیستې وه ډاډ ورکړل چې دا مهال سروې په دقیق ډول روانه ده او هغه کسانو ته به مرسته ورکړل کېږي چې مستحق وي. با سلسله کمک های دفتر محترم اکید این بار هم برای 273 فامیل از بیجا شدگان متضررین و مستحقینی که اینا در ترکیب تیم های ارزیابی مشترک در ولسوالی خان‌آباد و مرکز شهر کندوز تثبیت شدن، خوشبختانه امروز برای هر فامیل در دو فیز که فیز اولش امروز 32,000 افغانی است، فیز دومش هم انشالله که پس فردا شروع میشه که 20,050 افغانی میشه، در مجموع 52,050 افغانی از طریق دفتر محترم اکتید برای هر فامیلی که اینا توسط تیمای ارزیابی شناسایی و مشخص و اینا را به عنوان مستحقین انتخاب کردن، امروز ما شما شامل توزیع از این فامیل هستیم. خلک چې دغه مرستې ترلاسه کړي خوښ دي، خو په نورو موسساتو غږ کوي چې همدا ډول عادلانه سروې وکړي تر څو حق حقدار ته ورسیږي. ا مسې کې موږ کومک همکاري را به ما کړه، 32,000 افغانۍ امروز داده، 1,060 روپۍ دیگه روز چهارشنبه بیا انګه دیگه میتیم خاطر چوب زمستان و هرچی مرچ زمستان. ما از امی دفتر اکید بسیار خوش هستیم که بسیار یک سروی شفاف داشته، کمکایش هم شفاف بودک، عادلانه بر ما توزیع کردک بدون کدام مشکل، ولی ما از امید دفترهای دیگه هم خواهشمندیم که همه تو توزیعشان شفاف باشه، خیشخوری نکنن، عادلانه توزیع کنن. بر ما همین مؤسسه به ما کمک کرده، همین پیسه را به ما داده، ما غریب بیچاره را شناخته، خیر ببینه، خانهش آباد، خدا جان و جور بتشه، وقت خوش بتشه. په دې ډله کې یو هم د پخواني ولسمشر ډاکټر نجیب الله د وخت هواباز او پیلوټ هم شته چې مرسته ورکړل شوه. محمد حسین چې د پیلوټۍ پر مهال په ټپو نابینا شوی داسې وایي: زه د ډاکټر صاحب نجیب الله په وخت کې یو د قوه هوایي یو افسر یم. زه په دواړو سترګو مایوب یم. څو مدت مخکې دفتر اکتیف کور ته راغلی، مونږ یې سروې کړو، ماته یې 2,000 روپۍ ماته یې راکړلې. که ماوان ولګېدو زما دوا اکاډمي دواړه شهیدان شولې، زما دولس ماشومان دي او زه د کرایې په کور کې ژوند کوم. زندگی مې ډیره ناس بسامان زندگی لرم، نو د ټولو ته معلوم ده ژوند مې ډیر خراب دی. نو زه دا دونرونو نه دا دفترونو زما دا تقاضا ده چې موږ سره همیشه کومک وکړي. محمد یوسف خدام وایي په پام کې لري چې په راروانو دوه میاشتو کې به څه باندې 100,000 کورنۍ سروې او په بیلابیلو برخو کې به ورسره مرستې وشي. کندوز چې د یوې خوا په جګړو کې سخت ځپل شوی، خو اوس ورته د مرکزي حکومت او موسساتو پاملرنه هم زیاته بریښي، خو مسؤلین ډاډ ورکوي چې هڅه کوي کور په کور وګرځي او مستحقو کسانو ته مرستې ورسوي. عبدالله ساحل، شمشاد نیوز، کندوز. پر افغانستان د ازبکستان وارداتي برېښنا پرې شوې ده. د افغانستان برېښنا شرکت وایي په منځنۍ آسیا کې د تخنیکي ستونزې رامنځته کېدو له امله د ازبکستان، قرغزستان او قزاقستان برېښنا پرې شوې چې له امله یې پر افغانستان د ازبکستان برق هم پرې شوی دی. برېښنا شرکت وایي د برېښنا تخنیکي ټیمونه وتوانېدل چې د لومړي ځل لپاره د ترکمنستان برېښنا له کابل سره ونښلي او د اوږدې پارچوی مخنیوی وکړي. منځنۍ آسیا کې د برېښنا په برخه کې تخنیکي ستونزه رامنځته شوې ده چې له امله یې ازبکستان، قزاقستان او قرغزستان هیوادونه بې برقه شوي دي، چې د دې تر څنګ افغانستان کې هم د بې برقۍ ستونزه رامنځته شوې ده. د دې ستونزې د حل دپاره چې کابل او د دغه لین پر مسیر باندې پراته ولایتونه بې برقه نسي، زموږ تخنیکي همکارانو هڅه وکړله او کوشش یې وکړ د ترکمنستان هیواد برېښنایه کابل ته وصل کړله، چې خوشبختانه موږ اوس کولای سو د یو څه مودې دپاره د هیوادوالو ته د ترکمنستان هیواد برېښنا ورسوو. او دا هم یو اقتصادي خبر.
د آسیا پراختیا بانک له افغانستان سره د 400 میلیونه ډالر مرسته تایید کړه. دا پیسې به د غذایي خوندیتوب، روغتیا او زده کړو په ملاتړ ولګول شي. د آسیا پراختیا بانک په خبره کړې اعلامیه کې ویلي چې دا پیسې به د یادو برخو د ملاتړ لپاره د ملګرو ملتونو اړوندو بنسټونو له لوري ولګول شي. د آسیا پراختیا بانک افغانستان کې د غذایي خوندیتوب، روغتیا او زده کړو د ملاتړ لپاره 415 میلیونه ډالر مرسته تایید کړه. د بانک له لوري خپره شوې اعلامیه کې ویل شوي چې مرسته به د ملګرو ملتونو د سازمانونو او د دغو سازمانونو همکارو مؤسسو له لارې ولګول شي. د ملګرو ملتونو د ادارو د اټکل له مخې 2.8 میلیونه خلک د خوړو ناخوندیتوب په جدي خطر کې دي. د ملګرو ملتونو د خوړو نړیوال پروګرام ته به 115 میلیونه ډالر او د خوړو زراعت پروګرام ته به 15 میلیونه ډالر ورکړل شي. د آسیا پراختیایي بانک ویلي دې سره به 100,000 کسان د خوړو برخه کې له خطر څخه ووځي. آسیا پراختیایي بانک دا هم واضح کړي چې نورې څومره پیسې د کوم ادارو له لورې لګول کیږي. 200 میلیونه ډالر به یونیسف ته ورکړل شي چې د روغتیا او زده کړو برخه کې ولګوي. د ملګرو ملتونو پراختیایي پروګرام ته به 15 میلیونه ډالر ورکړل شي چې د پروژو څارنه وکړي، په هیواد کې په لویه کچه اقتصادي او ټولنیز ارزونه وکړي او د آسیا پراختیایي بانک د پروژو د اغیزمنتیا ارزونه وکړي. د آسیا پراختیایي بانک داسې مهال د ملګرو ملتونو د سازمانونو له لارې د مرستې اعلان کوي چې دغو ادارو له وړاندې بشري مرستې پیل کړې دي. دا مرستې که څه هم د هرکلی سره مخ دي، خو ځای ځای نیواکې هم شته چې د اړمنو پر ځای د نورو جیب ته ځي. او څو لنډ خبرونه درته ذکریا همت وړاندې کوي. د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د افغانستان په تړاو ځانګړې غونډه کوي. د ملګرو ملتونو سیاسي استازولۍ لیکلي دغه غونډه کې به د ملګرو ملتونو عمومي منشي انټونیو ګوتریس، د ناروې بهرنیو چارو وزیر هوتفیک او کابل کې د یونما مشره دیبرالینز خبرې وکړي. ټاکل شوی ده چې دغه غونډه سبا جوړه شي او د افغانستان پر وضعیت، بشري مرستو او ځینو نورو مسایلو به پکې خبرې وشي. افغانستان، امریکا او ځینو اروپایي هیوادونو د ښځو تعلیم، بانکي سکتور او اقتصادي برخې پیاوړتیا تر څنګ په ځینو مواردو کې هوکړې کړې دي. ناروې ته د تللي افغان پلاوي یو استازي شفیع اعظم رسنیو ته ویلي چې د غونډې په دویمه ورځ دواړو لورو د تخنیکي کمیټو په شتون کې په بشري، اقتصادي مرستو، امنیتي مسایلو او د بشر او د ښځو حقونو په برخه کې خبرې کړې دي. شفیع اعظم ویلي د خبرو فضا مثبته وه او ادعا یې کړې چې دواړو لورو د ښځو تعلیم، بانکي سکتور او اقتصادي برخې تر څنګ په ځینو مواردو کې هوکړې کړي. اعظم ویلي نن سه شنبه به په ګڼو موضوعاتو بشپړې خبرې وشي او تمه یې ښودلې چې له ګڼو لاسته راوړنو سره به افغانستان ته ستانه شي. راپورونه وایي دواړه لورې هیله مند دي چې دا ناستې به یې خپلو موخو ته نږدې کړي. روسیه وایي د اوسلو ناسته کې نه ګډون کوي او نه له دې وروسته طالبان مسکو ته ورغواړي. د افغانستان لپاره د روسیې ځانګړي استازي زمیر کابلوف ویلي چې روسیه په اوسلو کې د افغان پلاوي او لویدیز هیوادونو ترمنځ ناسته کې ګډون نه کوي. زمیر کابلوف دغه راز ویلي چې له دې وروسته داسې پلان هم نه لري چې د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړی استازی او یا هم افغان پلاوی مسکو ته ورغواړي. کابلوف وروسته تر هغې دا خبرې کوي چې د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي توماس وست اوسلو ته رسېدلی او د اوسلو ناستې هرکلی یې کړی ده. توماس وست دا هم ویلي چې امریکا به په افغانستان کې د بشري ناورین د حل په موخه له طالبانو سره په ښکاره ډیپلوماسۍ ته دوام ورکړي. د افغانستان او ترکمنستان ترمنځ د برېښنا رسونې د نویو پروژو په اړه 3 ورځنۍ خبرې پیل شوې دي. دا خبرې چې له تېرې ورځې راهیسې پیل شوې، د افغانستان برېښنا شرکت ویلي د ترکمنستان یو پلاوی د برېښنا رسونې پروژې په ځانګړي ډول د نورالجهاد سبسټیشن او د ټاپیا پاکستان او افغانستان ته د ترکمنستان برېښنا د لیک پروژې د حقوقي او تخنیکي چارو د چټکتیا په موخه کابل ته راغلی دی. د افغانستان برېښنا شرکت تمه ښودلی چې د یوې ګډې تګلارې په رامنځته کولو سره به د برېښنا رسونې پروژو په ځانګړي ډول د نورالجهاد سبسټیشن او ټاپ پروژې چارې چټکې شي. د افغانستان او پاکستان لپاره د انرژۍ نړیوالو پروژو مشر مراد ارتیکوف ویلي چې له برېښنا شرکت سره په همغږۍ او همکارۍ به د نورالجهاد سبسټیشن، ټاپ او وندخوی کابل د انتقالي مزي چارې پر مخ یوسي. د افغانستان برېښنا شرکت او ترکمنستان د انرژۍ وزارت بیلابیلې ډلې به تر 3 ورځنیو بحثونو وروسته نوي تړونونه لاسلیک کړي.
د کابل ښار درې میناهي سیمه کې یو یولس کلن ماشوم د تښتونکو له منګلو ژغورل شوی دی. کورنیو چارو وزارت ویلي یاد ماشوم څلور ورځې وړاندې د انسان تښتونکو له لورې تښتول شوی و چې د کشفي ارګانونو په هڅو پیدا او کورنۍ ته تسلیم شو. د کابل د درېمې امنیتي حوزې د جنایي جرمونو پر وړاندې د مبارزې مدیر مولوي محب الله مشفق ویلي چې تښتول شوی ماشوم شعیب نومیږي او انسان تښتونکو ورته ویلي و چې بهر ته یې بیا خو وروسته معلومه شوه چې د دوی له لورې تښتول شوی دی. د کورنیو چارو سرپرست وزیر د ملګرو ملتونو له ځانګړي استازي سره ولیدل. د کورنیو چارو وزارت له لورې خپره شوې اعلامیه کې راغلي چې سرپرست وزیر سراج الدین حقانی د ملګرو ملتونو له پلاوي سره لیدلی دي. پلاوي کې پر دیبورالینز سربیره د ملګرو ملتونو د ځانګړي استازي موین او د اوچا دفتر مشر هم ګډون درلود. ناسته کې د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي په افغانستان کې د امنیت پر ټینګېدو خوښي څرګنده کړې ده. هغې له افغانانو سره د لوږې او بېوزلۍ په له منځه وړلو کې د مرستې غوښتنه کړې ده. د کورنیو چارو سرپرست وزیر په دې ناسته کې د امنیت په تړاو مقابل لوري ته پوره ډاډ ورکړی دی. د ملګرو ملتونو استازی دیبورالینز هم په خپله ټویټر پاڼه دا لیدنه تایید کړې ده. هغې ویلي چې د کورنیو چارو له سرپرست وزیر څخه یې د معترضو نجونو د خوشي کېدو او برخلیک معلومېدو غوښتنه کړې ده. د قطر او امریکا د بهرنیو چارو وزیرانو پر افغانستان ټلیفوني خبرې کړې دي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انټونیو بلینکن ویلي چې له خپل قطري سیال محمد بن عبدالرحمن السانی سره یې د افغانستان پر سیاسي او امنیتي حالت بحث کړی دی. د زیاته کړې چې په ترسره شویو خبرو کې پر ستراتیژیکو همکاریو هم بحث شوی دی. د قطر هیواد رسنیو هم دغه خبر تایید کړی. د سرچینې په وینا په ترسره شویو ټلیفوني خبرو کې له کابل څخه د الوتنو د بیا پیل پر سر هم خبرې وشوې. همدارنګ د امریکا او قطر هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو افغانانو ته د بشري مرستو پر خوندیتوب او رسیدو هم ټینګار کړی دی. طالبان وایي هغه څلوېښت کسان چې غوښتلې د غیر قانوني لارو له هیواده ووځي دوی ونیول. ذبیح الله مجاهد پر خپل ټویټر پاڼه لیکلي چې یاد کسان په بلخ ولایت کې نیول شوي دي. د مجاهد په لیکنه ځینې تر لنډ توقیف وروسته خوشې کړي، خو هغه نجونې چې کورنۍ یې نه دي حاضرې شوي له دوی سره په توقیف کې دي. تر دا مهاله معلومه نه ده چې یادو کسانو کومو بهرنیو هیوادونو ته د تګ نیت درلود. په افغانستان کې د نظام تر بدلون وروسته د امریکا متحدو ایالاتونو په ګډون یو شمېر بهرنیو هیوادونو د خپلو افغان همکارانو د ایستلو بهیر پیل کړی چې یو شمېر ایستل شوي او ځینې یې لا هم دغه هیواد کې پاتې دي. ایران او جرمنی په افغانستان کې د ټول شموله حکومت د جوړېدو غوښتنه کړې. د ایران د بهرنیو چارو وزیر ویلي یوازې په هغه صورت کې به د افغانستان حکومت په رسمیت وپیژني چې ټول ګډونه وي. د ایران د بهرنیو چارو وزیر امیر عبدالحیان په تازه څرګندونو کې ویلي چې په افغانستان کې د سولې او ثبات ملاتړي دي او له دغه هیواد سره ښې او پراخې اړیکې پالي. د ده په وینا دوی د رسمیت پیژندلو په مسله کې خپل لوری لري او هغه حکومت به په رسمیت پیژني چې ټول شموله او افغانانو ته د منلو وړ وي. نوموړي په تهران کې د افغان سفارت په اړه هم ویلي چې دا سفارت یو ټول شموله حکومت ته تسلیمولی شي. د افغانستان لپاره د آلمان ځانګړي استازي جیس فرویک بیا د اوسلو غونډې د جریان په مهال پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې د آلمان پیغام واضح دی او باید بشري حقونه رعایت شي، د ټول شموله حکومت د جوړولو لپاره هڅې وشي، د ویرې له خپرولو ډډه وشي او د ټولو ښوونځیو دروازې دې د نجونو او هلکانو پر مخ پرانیستل شي. او د جاپان سفیر کابل کې د خپل سفارت د پرانیستلو په تړاو د اسلامي امارت د رئیس الوزرا دویم رسیال سره خبرې کړې دي. له ارګه په خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې د جاپان سفیر تاکاشي اوداکا له مولوي عبدالسلام حنیفي سره پر سیاسي، امنیتي، اقتصادي او بشري مرستو سربیره په نورو مهمو موضوعاتو خبرې کړې دي. د جاپان سفیر په خپلو خبرو کې د افغانستان د اقتصاد په اړه د ځانګړي کنفرانس بریالي ترسره کېدو له امله مبارکي ویلي او په دې برخه کې د افغانستان د اسلامي امارت د سرپرست حکومت هڅې د پام وړ بللې دي. په ورته مهال د رئیس الوزرا دویم رسیال په ناسته کې له نړیوالې ټولنې په ځانګړې توګه له جاپان څخه د نورو بشردوستانه مرستو غوښتنه کړې او د یادو مرستو د عادلانه ویش په اړه یې ډاډ ورکړی دی. نوموړي همداراز پر نړیوالو غږ کړی چې د فشار پر ځای د تفاهم لار غوره کړي او ډاډ یې ورکړی چې د افغانانو ټول اساسي حقونه به خوندي شي. په ترسره شوې کتنه کې دواړو لورو په کابل کې د جاپان د سفارت پر ژر پرانیستلو هم بحث کړی دی. د سپورت له ډګره افغانستان کرکټ ملي لوبډلې له هالند لوبډلې د درې ورځنیو لوبلړۍ درېمه لوبه هم په خپل نوم کړه. افغان لوبډلې په درېمه ورځنۍ لوبه کې هالند لوبډلې ته د 255 منډو هدف وټاکه چې ځوان لوبغاړي ریاض حسن پکې نیمه سلیزه ووهله. هالند لوبډله د یاد هدف پوره کولو کې پاتې راغله او ټوله لوبډله په
دریزل ویختم اور کې د یو سلو نه بیا منډو په تر سره کولو وسوځیده. افغان لوبډلې له دې مخکې په دوه ورځې لوبو کې هم هالند لوبډلې ته ماتې ورکړې وه چې په نننۍ بریا سره د درې ورځې لوبو لوبلړۍ په خپل نوم کړه. د پاکستان غوره لیگ د ستونزو سره مخ ده. د 2023 کال پاکستان غوره لیگ چې څو ورځې وروسته پیلېږي له پیل مخکې د کرونا له امله د ستونزو سره مخ شوی دی. د پېښور زلمي دوه لوبغاړي وهاب ریاض او حیدر علي هم دا څو ورځې مخکې په کرونا وایروس اخته شوي وو. تازه د کراچي کینګز لوبډلې منیجر وسیم اکرم هم په کرونا وایروس اخته شوی. پاکستان غوره لیگ د رواني میاشتې په 28مه نېټه د کراچي کینګز او ملتان سلطانز لوبډلې په لوبې پیلېږي چې افغان لوبغاړي هم پکې برخه لري. آسٹریلیا کرکٹ بورڈ میچل مارش او ڈیوڈ وارنر د سریلنکا پر وړاندې لوبو ته ندی غوره کړي. د آسٹریلیا کرکٹ بورڈ د سریلنکا پر وړاندې شل اوریزو لوبو ته لوبډله اعلان کړه چې د بیگ باش لوبو بهترین لوبغاړي هم په لوبډله کې ځای کړي. ټریویس هیډ، بن میک ډرموټ او موسس هنری کوستا هم په دې سیالیو کې برخه ورکول شوي. د میچل مارش او ډیوډ وارنر ترڅنګ د آسٹریلیا لوبډلې روزونکي جسټن لینګر ته هم د استراحت سپارښتنه شوې. د دواړو لوبډلو ترمنځ د سفر لومړۍ لوبه د رواني میاشتې په 11مه نېټه ترسره کیږي. او هالند کرکټ ملي لوبډله د افغانستان پر وړاندې درېمه ورځنۍ لوبه کې جریمه شوه. د هالند لوبډلې لوبغاړی بیوین کینګما د افغانستان پر وړاندې د لوبې دېرشتمه ورکې غوښتل توپ خراب کړي چې د لوبې لوبڅاران پرې پوه شو او د هالند لوبډله یې 15 منډې جریمه کړه. توپ خرابول یا بال ټمپرینګ هغه څه دي چې په کرکټ کې غیر قانوني عمل ګڼل کیږي چې له دې مخکې هم ځینې لوبغاړي په دې کار سره د سختو بندیزونو سره مخ شوي دي. له تاسې او ټولو همکارانو مننه کوم. د نن شپې خبري ټولګه مو همدومره وه.